اے عاقل غوږ سماتا مرګ نه پرېږدي سړی خپل رضا ته اے عاقل غوږ سماتا مرګ نه پرېږدي سړی خپل رضا ته د اجل سوار په تخت بدل راشي د اجل سوار په تخت بدل راشي ناگهان بتالا شوایم تاتا ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبر جنو ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبر جنو چې د قبره به یې نه لیدل هیچاته بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو بادشاهان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې دا راته په ژوندینې توبه وباسه رحمانه چې قیامت کې شرمنده نشي مولا ته که په قدر په قیمت برله اسمانې خودبیني مه کړه د خاورو بندیوانې بیچاره عاجز وربش تورتملا بیچاره عاجز وربش تورتملا که رستم غوندې د دهر پهلوانې کم زمان به مزغی ماتریز مریز پریوزی کم زمان به مزغی ماتریز مریز پریوزی سو بسور په اس د عمر تیز روانې د اجل په نقارو به دې تاراج کا د اجل په نقارو به دې تاراج کا که د درستی دنیا راج کوي سلطانې مرسلان پیغمبران مرګ خاموش کړه مرسلان پیغمبران مرګ خاموش کړه چې یخلی وی په سنا در ګویانې دا د خامه اندېښنه د کم دلیله چې ازغي کرې په تمه د ریحانې قافلې چې د یمین شمال بېلېږي ای حافظه ته به مل د کم کاروانې دا د حافظ الپوره صاحب دي دي تاسو لیدلې وه چې بلبلې پکې نه وي بوستان سکړم چې بلبلې پکې نه وي بوستان سکړم بې میوې به سروې قد خرامان سکړم چې علاج مې د مرض کولی نشي چې علاج مې د مرض کولی نشي افلاطون غوندې حکیم د یونان سکړم نن سبا بت خالی منګولې درمو نن سبا بت خالی منګولې درمو که بادشاهي د اورنګزیب او شاهجان سکړم د ګناه دریاب لا وکړم لویه خدایا د ګناه دریاب لا وکړم لویه خدایا زه رحمان به د معاشر په میدان سکړم تاسو خو فارسی ډېره وایئ که نه فارسی یک شب مجنون به خلوتگاه راز گفت ای پروردگار بے نیاز هستی را نامم تو مجنون کر دئی عشق لیلا با دلم چو کر دئی حاطف از غیب آمد مرد غریب لاجرم غم ہاتھ را کردم نصیب کار لیلا نیست ای کار منست حسن لیلا عکس انوار منست گفت مجنو گر ہمارو یہ زمین ہر زمان پر من کنند آفرین
من نگویم آفرینه هیچ کس مدح من دشنام لیلا باد و بس ٹھیک شو جزاکم اللہ ته وګنه حافظ البوري صاحب تاسو لیدلی په دوی علاقې وي نه هغه د دا بل طرف دی. ها هغه شمالي طرف دی. زموږ تقریبا ډېر فاصله ډېره ده. بلا ویما وایي نور ووایم زړه مې بیلو ستا په مینه محبت کې عاشقۍ دې زهر راکړه په شربت کې لال زما ویار ته مه تړه ناصحه ما موندلی دی دا یار په ډېر محنت کې که د عشق ته کمر پرېږدي سر بېللی که د عشق ته کمر پرېږدي سر بېللی ته چې ما ته غاښ چیچي په نصیحت کې د دنیا د دولتونو بې پروا یم د دنیا د دولتونو بې پروا یم زه رحمان د عاشقۍ په لوی دولت کې رحمان بابا غوښتی و اورنګزیب بادشاه دلی ته چې کله کله راځه او ما ته اشعار وایه نو هغه ورته وویل چې نن په ترخ کې مې جانان په لاس کې مې جام دی نن په ترخ کې مې جانان په لاس کې مې جام دی ځکه اورنګ د زمانې زما غلام دی اورنگزیب کا آرائش د تخت و تاج کا عمر گئے بیدا تخت و تاراج کا اورنگزیب کا د دلی په تخت نازیږي ما رحمان ته د بادر کلی دلی دی دا دوی د کلي وو رحمان بابا بادر کړی تاسو بادر یې ما په قبر کې لیدلی دی زه یو کال نظربند ما چې پاکستان تازه جوړ شو که نه نو ما یو شعر ویلی په تقریر کې چې گرب امیر و سگ وزیر و موش دربانی کند گرب امیر و سگ وزیر و موش دربانی کند ای ہما ارکان دولت خان ویرانی کند نو سگ وزیرو ټکی چې وکړه نو ادې پولیس والا ولیکل چې دا سگ د قیوم خان ته ویل قیوم خان اول وزیر وکړه نو د شپې ونیوم او شب قدر قرا ته یې بوتلم او اډر راپسې راغی چې یو کال به دلته نظر باندې ما ټیک ده نو هلته را سره نور څه نه و د رحمان بابا کتاب را سره و دا مې هلته ټول یاد کړی دی 11 میاشتې پسې بیا را پرېښود بیا د ظاهرشاه بادشاه چې و د افغانستان هغه د سنگ مرمرو یو قبر را لېږلی و یو سیټ چې دا په رحمان بابا فټ کوي چې کوم مستري فټ کولو زمونږ د علاقې و هغه ماته وایي چې زه په رحمان بابا باندې سبا قبر فټ کوم نو سبا لازم 11 بجو پورې مې درس وکړو بیا په 11 بجې په سایکل زور شوم ورغلم نو له هر سره کنده کنستې وه هغه تور کاڼي فټ کولو دپاره
نو زه کندې ته ورکوشم په جبل مې دا د لحد سایډ ووالو نو په دې مخ باندې ورسوری شو دا مستري ما ته چپې کې چې خېږه دا دې څه وکړه ما تم راکوشه هغه هم راکوشو ما سره یو طالب تللی و هغه هم راکوشو یو مزدور هم راټوپ کړو او سوری هم دومره کولاو کړو داسې پروت دی لکه اوس دی ایښی نو د ویښتو دا یو ګوچی په دې ځای پرته وه یو په دې ځای او په دې چهره یې بهترین مسکراحت نو ما دې مستري ته وویل چې ته زما دا لاس وخته ونیسه او زه لاس ورننه باسم هغه وخت کې هلک ومه که نه یارېدم هم معلوم یې نه نیسي نو ما که دې مړي ونیوم نو را مې کاږه نو هغه زما لاس وخته ونیول او ما لاس ورننه ایستو د نامه نه پاس مې په دې ټول بدن لاس ووالو شونډې غاښونه پوزه سترګه مې ورته داسې کولاو داسې پروت دی لکه اوس دی د سپینې خامتا کفن یې نو بس بیا هغه سوری مستري بند کړو چې پاس راوختم نو دا شعر یې رایاد شو چې تر قیامته به ثابت لحد کې پروت وي تر قیامته به ثابت لحد کې پروت وي چې څوک یون کاندي په لار د درویشانو په هر چا چې د غضب لینده کې خخا خطا نه درومي ګزار د درویشانو چې په یو قدم تر عرشه پورې رسي ما لیدلی دی رفتار د درویشانو درس دیوان د رحمان زار تر دې غزل شاه کہ بیان یہ تو کردار د درویشانو ما تر قیامت به ثابت لحد کې پروت وي هم په دریس جا پاس هم چې سنو کته 315 کالې شوي اوس په 400 نه هم راوړي 315 وای رحمان ستا په مخ دا ورانه دنیا ګوري بې له تا ورښکاره مشه د دنیا مخ زه راغلی یم په تا پسې په دا مخ که ته نه وی ما به څه کول په دا مخ موږ رحمان بابا رحمت الله علیه مزار شریف ته ورغلو نو بیا ما خوب ولیدو اخوند رضا صاحب وایي چې د خانانو مزارونه ځي او د فقیرانو تپوس نه کوي زما د خپل پیر صاحب خبره رایاده شوله ولي احمد بابا غمی دستارا می خوردم غمی دستارا می خوردم مبادا بر زمین افتد ندانستم که این سرنیز زیر خاک خواهد شد غمی دستارا می خوردم مبادا بر زمین افتد ندانستم که این سرنیز زیر خاک خواهد شد گر هزاران دم باشد بر قدم چون تو با مایه نباشد هیچ غم خپل پیر صاحب خبره محمدي صاحب وفرمایل چې خپل پیر صاحب خبره رایاده شوه دعا وکړئ ته خدای د عمر کې برکت پیدا کړي او ټول حاجي چې ملګري کوم چې ټول د دعاګانو ان شاء الله دلته چې یو سپیشل دوا وکړي یو مشکل کې نښتی دی خدای پاک یې په خیر حال کړي
دا زموږ د تره زوی دی یو مشکل دی چې دعا مې ورته وکړي لمونځ کړی چې وکړو مخکې مخکې نه ځم حاجي یو چې مونځ وکړو مخکې حاجي ښه وسترګې راواړوه خمارې زه دې رسا د زړه په سر ویشتلی یمه دا ستا به یاد موقع هیره زه چې قدم په قدم ځم تا یادومه زړه مې سوری ویني تېر ساسي د بېلتانه کچکول ته لاندې ګرځومه ځمکې کلنګ دې زوراور دی ځوانان خوندي کړې رالېږې تش پالنګونه ځمکې لږ حل به راته وایې چې تا لاندې خلک څه ګزران کوینه خدای دې زما په غېږ کې مړ کا چې تسلګۍ کې زه دې وښې پاکومه یو ځلې تور لحته راشه کفن مې زوړ شو چینجي خوله راچوینه أنا منبع للأشعار نعم هلکه عبدالرحمن اوس کوم دی